د افغانستان په ډېری ولایتونو کې د کرنیزو محصولاتو د خوندیتوب یوه لویه ستونزه د سړو خونو نشتوالی دی چې له امله یې ډېری کروندګرو ته زیات مالي زیانونه هم رسیږي. د همدې ستونزې تر یوې کچې راکمولو په موخه کابل ولایت کې پر څه کم 4 جریبه مځکه باندې د 2.5 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت یوه سړه خونه رغول سوې ده چې د همدې سړې خونې په رغولو سره به تر یوه کچې د کروندګرو د میوو د زیانونو مخه نیول سوې وي. ډېره مننه چې وخت مو راکوئ. لومړی که ځان راته وپېژنئ او وروسته بیا د همدې سړې خونې په هکله معلومات راسره شریک کړئ. نوم مې حاجي عمرجان زادران دی، د شیر زادران سړې خونې مسؤل او د امید راډیو د مسؤلینو نه د مشرتابانو ټول نه مننه چې تاسو راغلي او دلته زموږ احوال پرسي کوئ. دا سړه خونه چې ده دا تقریبا په 4 جریبه ځمکه کې جوړه شوې ده او په دې باندې تقریبا 2.5 میلیونه لاګښت راغلی دی ډالر او دا د 2300 ټنو میوو د انګورو، انارو، مڼو لیدو د ذخیره کېدو ظرفیت لري او په دې کې موږ سره الحمدلله ډېر افغانان دلته په کار بوخت دي. تقریبا په سیزن کې موږ سره په باغونو کې هلته یو 500-600 نفر کار کوي او دلته موږ تخنیکي ټیم چې دی یا مسلکي ټیم چې دی هغه تقریبا یو 15-20 نفره موږ سره دلته دایما کار کوي په سړه خونه کې. نو دا سړه خونه چې دا د ترکیانو انجینرانو په هغه تخنیکي هغه جوړه شوې ده. نو هر څه استندر دی او موږ خوشحالیږو چې په افغانستان کې بیا داسې سړې خونې جوړې شي. او د نن د سمنګانو انار راغلی دی، راځئ چې ویې ګورو. دلته به لاړ شو. د افغانستان هر ولایت ځان ته میوې لري، ډېره یوه ښایسته ښکلا لري. نو الحمدلله د افغانستان مختلف ولایتونه لکه کاپیسا، سمنګان، پنجشیر، بدخشان او داسې نور لکه پکتیا، خوست، غزني مختلفې میوې لري او موږ دلته چې کوم سیستم جوړ کړی دی په دې کې د ترکیانو دا سیستم جوړ کړی دی چې په دې کې موږ یو ښه د رطوبت سیستم لرو دلته او هره میوه چې دا ځان ته درجې ته اړتیا لري. زدران صاحب که دا راته ووایه چې دغه ستاسو سړې خونې ته چې دغه میوه راوړل کېږي دلته یې تاسو ساتئ، کوم ډول میوې تاسو دلته ساتئ او څومره وخت دپاره یې ساتلی سئ؟ نو موږ چې دلته کوم میوې ساتو لکه انار، مڼه، امبلوک او مالټه د الحمدلله ننګرهار خلک مالټه لري. دا انار که ګورئ انار به وګورو، دا د سمنګان انار دی. ته راشه دغه انار هغه راکوزه که نو ډېر ښایسته انار راغلی دي د سمنګان نه. دا اوس موږ دلته بس یو 7 میاشتې 8 میاشتې دلته ساتو. نو دا د افغانستان د داخلي یعنې د عام ولس دپاره یوه غټه ګټه ده ځکه د افغانستان میوې دلته په کور دننه چې ذخیره کېږي او بیرته بیا د سیزن په تېرېدو بازار ته راځي نو په ډېر اقتصادي هغه باندې خلک دا میوه خوړلی شي. د دغسې سړو خونو جوړول د کروندګرو پر اقتصادي حالت باندې څومره مثبت اغیزه کولی شي؟ یعنې ډېره ښکلې پوښتنه ده. نه تنها بزګر د افغانستان په ټول ولس باندې تاثیر لري ځکه هغه خلک چې میوې خوړلو ته اړتیا لري که دلته موږ دا رقم زیرمې ولرو، ذخیرې ولرو، د وخت مطابق موږ بازار ته دا وړاندې کولی شو. او بل د افغانستان یو زراعتي هیواد دی، ډېره اړتیا ده د سړو خونو. یعنې په افغانستان کې که 10,000 سړې خونې جوړې شي دا به کمې وي. ما دا یو ارمان دی چې افغانستان خلکو د افغانستان ولس دا کار کړی وای چې سړې خونې جوړې شوی وای، دولت په دې کې توجه کړې وای، دې سره یو ملک خودکفا کېږي. ځکه موږ میوې اوس په تاسو بهتره معلومه ده چې لارې باندې دي، په مختلفو بندرونو کې پرتې دي او د لارې د بندښت له وجې څوک نشي کولی چې خپل تجارت مخ ته بوځي یا خپله میوه خرڅه کړي، ښه بازار ورته پیدا کړي. نو د لارو د بندښت په وخت کې په هر وخت کې ساتنې ډېرې اړینې دي د افغانستان خلکو لپاره. مهرباني که لومړی ځان را وپېژنئ. سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته او تاسو همکاره ټیم ته. زه وحدت الله یو کارکوونکی د دغه شرکت یا سړې خونې.
که د همدغه شرکت د میوو د ساتنې په هکله په مسلکي ډول راته ووایاست چې څه ډول میوه دلته تاسو ساتئ، لومړی کوم پړاوونه دي چې هغه باید سرته ورسیږي او بیا همدغه سړي خونې کې یږدئ؟ لومړی مسلکي اړخ چې دی میوه د ټولولو وخت چې دی میوه باید په مناسب وخت چې نه ډېره خام او نه ډېره پخې راټوله شي، د لاسو وسله دا باید له ونې څخه راښکته شي، بیا درجه بندي بسته بندي شي، وروسته بیا سړې خونو کنټرول ورباندې ترسره شي. که دا راته ووایاست چې دلته چې میوه تاسو ساتئ د څومره وخت لپاره ساتئ په همدې سړه خونه کې؟ دلته موږ مختلف ډول میوې ساتو چې ځینې میوې 3 میاشتې ساتو او ځینې 6 میاشتې او ځینې 9 میاشتې، ځکه هره میوه خپل رطوبت او خپلې درجې ته اړتیا لري. په دغه سړې خونه کې چې دي 2 ډوله میوه موږ ساتو، یو چې دی پلاستیکیو کې بسته‌بندي دي، ناروغي ترې ډېر انکشاف نه کوي، چې باید دغسې فابریکې زیاتې سي، یخچالونه زیات سي، تر څو یو خو د موږ محفوظ د کومې سبزیجات او د میوې چې دي دا محفوظ وساتل سي، او په بل ځوانانو ته په داخل د افغانستان کې د کار زمینه برابره شي، تر څو افغان ځوانان له پردیو ملکونو نه راوګرځول شي، په خپل ملک کې په یو فابریکه کې کار وکړي، هم ځان ته کار وکړي، هم مملکت ته او فابریکه ته کار وکړي. ما میخواهیم که اینجا به ما سردخانه جور شود، تمام روز امی جوانای ما نخواهی که بره از کشور خارج بره، میتونه در اینجا کار کنه، زحمات زیاد بکشه، که وطن خود ما سردخانه جور شود، دگام جور شود. از دولت خواهشمند هستیم تا بتونه استور یا سردخانه که زیاد شود به همه جوانا کار زیاد شود. ورته مهال د دغې سړې خونې مؤسس او کابل کې د سوداګرۍ خونې مرستیال زریګل زدران له امید راډیو سره خبرو کې ویل د دا ډول سړو خونو په رغولو سره د باغ لرونکو او کروندګرو د محصولاتو د ساتنې ترڅنګ ولسي وګړو ته هم بېلابېلو برخو کې اسانتیاوې برابریږي. زدران پر ولسي وګړو غږ وکړ چې د بهرنیو توکو پر ځای له وطني تولیداتو او میوو څخه ګټه پورته کړه، چې له یوې خوا به د بېلابېلو ناروغیو څخه ژغورل سوي وي او له بل لوري به خپلو وطني تولیداتو ملاتړ ترسره سوی وي. دا اوس چې کومه کنه زه څومره فکر کومه د موږ مڼه یعنې کیدای شي د ایران مڼه د نورې دنیا مڼه په دې شکل باندې ساتل شوي نه وي لکه څومره چې موږ ساتلي دي. د موږ افغانانو توجه دې ته راګرځوو چې هغه افغانان چې مقصد پردي نوشابه مشروبات خوري، هغوی د خپلو میوو نه استفاده وکړي چې موږ د بل چا احتیاج ونه اوسېږو. نن په پاکستان د بارډر تورخم بارډرونه د پاکستان سره موږ په میاشتو دا د تقریبا 150 ورځې کېږي چې بند پاتې شو. نو که چېرته موږ د سړې خونې نه وای لرلې خو دا مو نور هم موږ تاوان کړی. نن د پاکستان د موږ نه ډېر زیاتې چغې وایي، ډېر زیات تاوان هغوی ته ورسېده، لیکن شکر الحمدلله موږ بچ یو د دې تاوانونو نه. نو موږ غواړو چې مقصد په ټول ملت باندې مو غږ دا دی چې مقصد راشي په همداسې شکل باندې سرمایه ګزارۍ وکړي، سړې خونې ایجاد کړي، او د دولت نه مو غوښتنه دا ده چې دا باید په هر لحاظ باندې کېږي که نه دا باید حمایه کړي. دا انار چې همدا اوس حاجي صاحب مات کوي دا د تاشقرغان انار دی او باور وکړئ چې دومره د اوبو ډک او دومره تازه دی لکه همدا اوس چې د له ونې راښکولی. د دوی په وینا چې همدې انار 3 میاشتې په همدې سړه خونه کې تېرې کړي دي، یعنې د 3 میاشتې مخکې دغه انار له ونې راښکول سوی، خو اوس هم دومره د اوبو ډک او داسې تازه دی لکه همدا اوس چې دی له ونې راښکولی. افغانستان چې یو کرنیز هیواد دی تر ډیره پورې همدغسې سړو خونو ته اړتیا ډیره محسوسیږي. د پانګوالو او تجارانو په وینا د همدغسې خونو په جوړولو سره به له یوې خوا د کروندګرو حاصلات تر ډیره وخته ساتل سوي او له بل لوري به د افغانستان اقتصاد ته هم ګټه رسول سوي وي. شاولي زیارمل، امید راډیو، کابل.